بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د پروګرام ستاسو اواز سره زه یم ستاسو قربا شهزاد خان په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ خوشاله به قدرمندو کتونکو تاسو ته چې څنګه معلومه ده زمونږ د چینل ستاسو اواز نه تاسو مختلف قسمه یو شمیر پروګرامونه اورئ روزانه بیس باندې. نن هم راغلی یو دغه شانته کې د جانزیب بی خواله چونکې زمونږ د پاره څه ناشنا کس نه دی. زمونږ چې کوم نوی د حجرې پروګرام کوم شروعات شوي دي د هغې هم زمونږ یو اهم غړی دی. سو د دې سره ناست وم خبرې اترې مې کولې یو شعر نه مې راته وویلې په زړه باندې مې ډېر ښه ولګېدو نو ما یې ولې نه چې د جانزیب بای سره چې کوم دی نو په دې هکله باندې تپوس پوښتنه ترې وکړو چې یاره شعر و شاعرۍ ته څنګه راغلی او دغه شان د دې سره یو معرفي غونته کې پروګرام موږ تاسو سره معرفي کړو. جانزیب بای په نننۍ خپرونه کې ته ډېر زیات هرکلی وایم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها جی نو بس شعر و شاعري خو جی دا یو قدرتي شی دی جی او د دې ډېره زمانه وشوه ډېر دغه وشو موږ د ډېر وخت نه بس شوق کوو داسې خو ځان نه کله ناکله هسې په سور کې راشو نو بس دا ملګري دغه به مخکې به راټول شو دلته به په رباب او منګی او یو څه بل څه نو موږ به په دې باغ کې ناستو ځان به مشغوله و دغه بس د هغې نه پس موږ بس د دې به دا راته ووایه چې شعر و شاعري مو د کله نه شروع کړې تقریبا څومره وخت وشو؟ یاره جی ډېر وخت شو تقریبا 85-86 نه به 85-86 نه به مخکې یو څه کتاب وغیره مو چاپ کړی دی؟ یاره جی نو بس کتاب ته خو داسې مونږ د خپلو منډو ترلو او کم زمونږ د پښتنو چې کم تکلیفونه او منډه یو خو زمونږ لکه مشرانو مونږ ته داسې فیصلې او داسې دغه د هغوی د لاسه چې مونږ د اوسه پورې ډېر ګډوډ پښتانه ټول داسې لکه زمونږ مشرانو داسې فیصلې او دغه کړي دي چې هغه په کورونو کې صحیح اوس هم صحیح ډېرو خلکو ته تر د اخره پورې چلیږي صحیح نو لکه بس تاسو چې هغه وخت نه دی میلاو شوی وخت هم نه دی میلاو شوی او بل منډه تړلې دي بس غریب هم د ځان له مزدوري م کوو یا به دا کوو یا به خو بس کله نه کله هسې طبیعت هم دغه شي نو څه ولیکو. صحیح را به شو جانزیب بای چونکې د وخت هم کمې دی وخت مازدیګری دی ستاسو د شعر و ادب طرف ته کتونکو ته هم زموږ یو شمېر مینوال تاسو دا وخت ګوري که هغوی ته مو خپل څه شعرونه ډالۍ کړه ډېره مهرباني به مهرباني ووایو ته ستاسو چې په اجازت سره او ستاسو چې خوښ زما خو جي دا لاولی شعر و دا هغه سنچیز سي یو ساده غونته کې جی شعر و درته نشم وی لاړې د غمونو ورځې تېرې شوې ستا د امیدونو ورځې تېرې شوې ما ورته د حس په نظر نه کتل څومره د ګلونو ورځې تېرې شوې ډېر ښه او پرېږده چې په وخت طبیب را نغلې پرېږده چې په وخت طبیب را نغلې اوس مې په زخمونو ورځې تېرې شوې ډېر ښه او تا چې به کول هسې په ما ګله تا چې به کول هسې په ما ګله هغه د ظلمونو ورځې تېرې شوې ستا د امیدونو ورځې تېرې شوې او زو جانزیب خپل وطن ته وایي یار زو جانزیب خپل وطن ته وایي یار دلته د لونو ورځې تېرې شوې ستا د امیدونو ورځې تېرې شوې ډېر ښه لاړې د غمونو ورځې تېرې شوې ستا د امیدونو ورځې تېرې شوې دا جانزیب بای لکه ستاسو لا اولنۍ ده دا لا اولۍ و جي بلکل داسې یو ښایسته شان کلام مو ډالۍ کړو نو بس ما خو د ځان سره داسې یو نوی هم لیکلی تاسو ته به دغه کم جی وی دا څه کوم د څه دپاره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم هیڅ چاته حال د بېوسۍ نه وایم هیڅ چاته حال د بېوسۍ نه وایم په کور او کلي کې لاچاره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم او بد نصیبي د چا ونه پېژندم بد نصیبي د چا ونه پېژندم بد نصیبي د چا ونه پېژندم د کار سړی یم خو بېکاره ګرځم دا یو پیره بیا ووایه بد نصیبي د چا ونه پېژندم د کار سړی یم خو بېکاره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم او په مازدیګر کې دیدنونه کېږي په مازدیګر کې دیدنونه کېږي زه ستا کوڅه کې سم د ساره ګرځم
توره تیاره کې په دې لاره ګرځم او دلته هیڅوک زما خبره نه اوري دلته هیڅوک زما خبره نه اوري شور شرابه ده پکې خواره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم او تربوروالي ده څوک مې نه قبلوي تربوروالي ده څوک مې نه قبلوي افسوس په دې راشي بې یاره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم او جانځې به ټول عمر د یار په غم کې جانځې به ټول عمر د یار په غم کې قرار مې نشته ناقلاره ګرځم توره تیاره کې په دې لاره ګرځم ډېر ښه ده ډېر زړه پورې ماشاءالله بس سجید صاحب مات ګوډ ځان مشغوله و کله نه کله موږ او یو بل شعر دی جي ارشاد وای لاس مې خالي شو د پیسو نه خلاص شو شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو شوم لیونی دماغ مې کار نه کوي ستا په یارۍ کې د مزغو نه خلاص شو او عاشقي دومره بدمرض دی خلکه ځوانۍ کې د ویښتو نه خلاص شو او شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او په هسې تلو راتلو د یار کلي ته زما قسم دی د سپلو نه خلاص شو دا یو پیره بیا ووایه په هسې تلو راتلو د یار کلي ته زما قسم دی د سپلو نه خلاص شو او شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او په یارانه کې د بې ننګه خلکو پروردګاره د جامو نه خلاص شو او شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او تا چې انکار وکړو قصه ختمه شوه تا چې انکار وکړو قصه ختمه شوه د هر سړي د متازو نه خلاص شو شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او چې خپل پردو را سره پرېښود نن ما وی ډېر شکر دی د غلو نه خلاص شو دا یو پیره بیا ووایه وای چې خپل پردو را سره پرېښود نن ما وی ډېر شکر دی د غلو نه خلاص شو شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او دا غریبي به مې سبب جوړېده بس دی هیله د غم خادو نه خلاص شو او شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو او جانځې به ښه سره د روغ صورته د خامارانو د وښکو نه خلاص شو او شکر دی نور د یارانو نه خلاص شو جانځې به دې شعر کې هم ډېر درد خبره بعضې وخت موږ ښکارېدي چې ګیلمن ښکارېدي دا چې بس دا بعضې وخت هسې هغه دغله دماغو له سره شي شعر کو مډالۍ کو نو ډېره مهرباني وي ځکه زه خو یم چې نان سټاپ لګې او ما صرف اورېدلې او یقینا کتونکو ته هم ډېر خوند ورکړی ما ته پته ده خو که یو شعر مډالۍ کو اخرې وخت هم کم دی خو چې ماشاءالله ستاسو انتخاب ډېر ښکلی دی یاره جي دا یو دغه لږ وخت هم ستاسو د ملګري غوښتنه وکړه دا پکې راواوړې دا به ورته ووایم زه ارشاد چا وې د کوټې نه را پرېوتی دی نه دا سړی د خرې نه را پرېوتی خپه یې په کونډۍ کې برېښېدلې ده او زړه یې د سینې نه را پرېوتی دی او اوس لکه زړه پیشو په ګوټ کې ناست یار مې د ودې نه را پرېوتی دی او اوس په دعا کې اثر نه ښکاري پیر د مرتبې نه را پرېوتی دی جاړې په تیر وخت پسې ارمان کوي سم د موج مزې نه را پرېوتی دی او ځکه ته اوس خپل او پردي څنګ کوي نو ګلې د شملې نه را پرېوتی دی او لاړه بادشاهي یې شوه په سین لاوو اوس د بد او ښې نه را پرېوتی دی او تاسو ته د ورځې خبر نه شوی لا دا محل د شپې نه را پرېوتی دی او چا چې په غریبو زور زیاتی کړی لار ته د حجرې نه را پرېوتی دی او مخې د دنیا طرف ته وګرځېد شیخ د مصلې نه را پرېوتی دی او تا چې په جانزیب سترګې راوویست نو رنګ یې د جوسې نه را پرېوتی دی
ډیر ښه ډیر زړه پورې ماشاءالله ډیر زبردست او ډیر زړه پورې شعرونه او ماشاءالله جانځي بای ګوره په لیکلو او شعر کې خو دم شته دی نو بس یاره زړونه راایښی او بس کله نه کله زمونږ اوس هغه مصروفیات او دغه او دا ته بالکل. پته ده نو بس نه ماشاءالله دا راته وایي جانځي بای چې ته مشاعرو له داسې وتي یاره چې موږ مطلو زمونږ خپل ملګري وو لکه دغه مدد خان و د دوی او دا جلبلو یادباز خان جلبلو زما غرور د لمزې په غزل او دا یو څو کسانو خو بس هغوی دا کسان نه په دې نشو مشو راواوړېده خو زمونږ او مدد پکې لږ بچي د دې شیزونو صحیح او نور بس غونډ دا صحیح. آیس مایس او دا شیزونه راله بس او چې د هغوی دغه نو بس زمونږ هم بیا شوق ختم شو که نه ملګرتیا هم دغه شوه انسان زړه مات شي او یو ځای به ناستو په حجرو کې نو څه مهلس مهلس به هم د هلکانو کوو ګپ شپ ځکه ویلی کېږي که نه جانځي بای خالي دماغ چې کوم دی د شیطان جالي څه نه څه شغل پکار یو ماشاءالله تاسو ته چې کوم دی کم شعرونه کوم دغه مو ویلي یقینا په دې کې یو ډېر غټ سبق هم او مزاح هم پکې او هر څه پکې خو په هر دغه سره ورته وګورئ قدرمندو کتونکو زمونږ دغه مرکه تاسو واورېدله جانځي بای د ښکلو ښکلو خبرو او د هغوی د ښایسته شعرونو به تاسو خوندونه مزې اخیستي وخت را سره هم کم دی انشاءالله دا پروګرام غواړو چې هم په دې ځای باندې راټول کو خو جانځي بای اخره کې کو تاسو څه پیغام څه میسج ورکول غواړئ یو شمېر خلک ستاسو اواز اوري بیا دا پروګرام هم په دې ځای باندې راټول نو بس پیغامونه خو ډېر دي خو یو زه دا پیغام ورکوم چې لکه د نشو او د دغې زمانه ده مشرانو لم پکار دي چې په خپلو بچو باندې پام کوي او د نشو تماشو نه او د دې شیانو نه وساتي چېرته بس په کار یې مشغوله یا سبق له لېږل یا څه او کشرانو لم پکار دي چې دې شیزونو نه ځان وساتي ځکه چې ډېر خلک یې تباه او برباد کړو نو بس زما دغه پیغام او صحیح ډیره زیاته مننه ډیر زیات خوشحاله شي جانځي بای د وخت راکولو یو جهان مننه قدرمندو کتونکو دغه زمونږ یو لنډه شان خپرونه تاسو اورئ انشاءالله بیا به راځو جانځي بای نه به ټیم اخلو د دوی د دې ښایسته ښایسته شعرونو نه به هم تاسو خوندونه مزې اخلئ او الریډي چې کوم دی جانځي بای څه حجره پروګرام کې هم میلاویږو د هغوی د هغه کردارونو نه به هم خوندونه مزې اخلئ غواړم دا چې د خپرونه هم په دې ځای باندې راټوله کړو ورکړئ خپل ورور شهزاد خان ته اجازت او چېرته چې مو اوسئ ښاد آباد خوشحاله اوسئ تل بریالي اوسئ د هغه لوی الله په वीडियो امان को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।